نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك ونبيك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. محترم عزتمندو، الحمدلله ثم الحمدلله زمونږ د ملک مشران، زمونږ د ملک د پاکستان چې کوم انټرنیشنل سطح باندې هغوی د غیر ممالکو سره هغه جنګیږي، یعنی هغوی ورسره د کرکټ په میچونو په توګه باندې جنګیږي. په هغې کې الحمدلله زمونږ یو کلاړي دی چې هغه نوم چې کوم دی محمد رضوان دی، چې یو بهترین انداز سره هغه کرکټ هم لګوي. خو الله جل جلاله محمد رضوان ته یو عزت ورکړی دی، یو شرافت ورکړی دی، ځکه چې که محمد رضوان ته انسان سوچ وکړي هغه د کرکټ په دوران کې هم د الله جل جلاله ذکر کوي، هغه د کرکټ په دوران کې هم خپل لمونځ نه دی قضا کړی. یعنی داسې مشران او داسې زمونږ د ملک دپاره داسې خلک پیدا شي، یقینا چې دا زمونږ د کامیابۍ یو لویه نښه ده. سبحان الله، داسې خلک چې کله زمونږ په وطن کې را پیدا شي، داسې خلک چې کله زمونږ په دې ملک کې را پیدا شي، نو یاد ساتئ عزتمندو، دا خلک همیشه دپاره کامیاب دي. د دې خلکو بیا ناکامي نشته دی، دا همیشه دپاره بیا کامیاب شوي دي. الله جل جلاله دې وکړي مونږ ټول ملک پاکستان الله جل جلاله دې کامیابي ورته نصیب کړي، الله دې ورته ترقي ور نصیب کړي. مونږ انشاءالله العزیز دغه دعا کوو، خو دې کلاړي دپاره زمونږ یقینا چې زړه دعا غواړي. انشاءالله العزیز زما دا ویډیو چې څومره خلک ګوري، دغه ویډیو په وجه باندې زما چې څومره ملګري دي، څومره فالورز دي، هغوی به انشاءالله العزیز دا ویډیو شیر کړم او ورسره شیر کېدو سره د دې محمد رضوان دپاره به ټول دعاګانې غواړو چې الله جل جلاله دې د پاکستان ټول ټیم داسې کړي چې هغوی ټول منځګزاره شي، تلاوت کوي، ذکر کوي. نو ځکه خدای پاک فرمایي چې الا بذکر الله تطمئن القلوب، خبردار په ذکر د الله جل جلاله باندې اطمینان او سکون حاصلیږي زړونو ته. یقینا چې رضوان کله وګوري هغه به مسکا په خوله باندې ښکاریږي، هغه به تندی روښانه وي، هر وخت به هغه په ښایسته شکل صورت کې چې کوم دی هغه ښکاریږي. نو دا څه وجه؟ دا صرف د دین برکت دی، د ذکر فکر هغه تعلق د الله جل جلاله سره ځان له جوړ کړی دی. خدای پاک جل جلاله دې دته او د پاکستان ټول ټیم ته کامیابی ور نصیب کی، او الله جل جلاله دې په ټولو کې د دین دغه استقامت را پیدا کی. وما توفیقی الا بالله.